إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم ونور هداك. يوباچا ودا كسر بوزير كاركو دا وزير وباچا دير خمر غريو او دا وزیر نیک سره او نیک د دې وزیر په خوله باندې به دا خبره پرته وه وي په دې کې به خیر وي، خو چې څه لبو شو ده به څه وي په دې کې به خیر وي. نو د دې بادشاه صاحب دا لاس یو ورځ زخمي شو او ډېر زیات زخمي شو چې دې وي په دې کې به خیر وي. د دې سره بادشاه صاحب غصه شو او دا وزیر جیل ته ولېږو چې ته خو ډېر بېادبه انسان یې، په ما دومره غټ تکلیف راغلی ته چې بدی کې به په دې کې به خیر. نو جیل ته چې وردننه کوو نو هغه د جیل ته دننه کېدو کې وي وي په دې کې به خیر، یعنی د جیل ته دننه کېده به هم خیر وي. ته اوس ناشنا ایمان دی چې سم په دې ټکي ورته تاسو هم ځان عادت کړي چې دې کې به خیر وي. چې دې جیل ته لاړ نه دا بادشاه صاحب به توخ کار له د ځان سره به دا وزیر بوتو دیشي کله ناکله به توخ وزیر خو جیل کې دی. نو دې یوازې ووتوخ کار له د ښکار دپاره چې دی روان شو نو کوم بچایي چې د دوه کوم باډرې چې وي دی د هغې نه پکې م واوړېد. نو کسان ونیو او د ځان سره دی بوتو، نو هغه کسانو به د بوتانو بندګي کوله، بوتانو ته به پراته وو. نو ری وستو دی غټ بوت له او دی وی چې موږ به دی د غټ بوت دپاره قربانو، یعنی دی به موږ الهلو. بس سړی سم له بچا سیبې سم له خو یوازې او چاړې ولې بده مری کې خو یو بګی دا غزین आवाज کو وي بده قرباني نه کی یغوی ولې ولا شي زخمی دي. او دا خبر اوسې دا لاس دې زخمی دي بده قرباني نه کی زګی چې دې دوه مغټ بوت لې شړې سه شی ورکه غروغ شی ورکه کړ بچا سی بیره پری هو لاس دې کتل وزیر خبرو ته راو شو دې کې به خیر او خیر پاږي کیو بیره هغه دې جیل نه وښتو ما پیتی وخته چې ما ته جیل کړی خو په دې خو زه پوه شوم چې زما په دې لاس زخمي کېدو کې خیر او ښکار شو خو ستا دې جیل ته جیل ته تلل په دې کې څه خیر. هغه ته بچا سي نور کله چې به ته تلی دغه ته د ښکار له تا سره به څوک څو وي زه به درسره ته به راسره تلی وزیر ته به راسره تلی نو که دې پېرله درسره زه تللی وی نو ته پرېښو دې وزې الاله ولما ځکه چې زه روغوم. نو دې جیل ته تلم زما خیر او الله د هغې نه بچ کړم او ستا دپاره دا لاس زخمي کېده خیر و ته بهم الله بچ کړ. سبحان الله سمره ناشنا خبره د دې سره ځان عادت کوي چې دې کې به خیر وي. او په دې کې یو واقعه عبید الله ابن زیاد حسین رضی الله عنه چې شهید کړی د دې سره کمانډرانو مشران خلک چې هغه به د جنگ لپاره لېږل نو په دغه کمانډرانو کې یو کمانډر یو تکړه مجاهد هغه د یو کوټې نه راولېدو او د دواړه خپې ماتې شوې. نو د مسلمانانو په امامانو کې یو غټ امام جغت امام ابو قلابه رحمه الله ویل کېږي د دې غټ فقیه انسانو الله ولې غټ اوچت مقام ورکړو. هغه د دې تپوس لراغې چې تپوس لراغې چې تپوس لراغې نو وته وي وي دې کې به خیر نه. هغه ته وي ناشنا خبره دې وکړه هو اي خير او په دې کې به څه خیر چې دوه خپور الله خلاص کړو خپی ماتی شو ته به دیگه بخیر اتلا دری ورزی بعد عبید الله بن زیاد ده تخط ولیگو چی توزا اولار شا ده کربلا میدان تا اول تا جنگ ده ندو تو واپس ده ولیگو کس بس ولیگو چی زمان خود ده حل خپی می بدی حل لی ناغو پسی کس ولیگو چی خپی زمان پا دی حل لی اغوی سیده بیا مرازنه و ورځی بعد ته خبر را ورسینو چې د رسول سم نو سه شهید کړی شي. نو په جلا شو سترګ وګ کړی خلکو ته ویلي یا غی امام ابو قلابه ما ته ویلي چې کې دی چې بده کې خیری د دې خفوده ما ته دوه راشه نن زه د هغه ظلم نه الله بچ کړم چې د رسول سم نو سه به ما شهید کو بیا نه هغه له وزت لم الله زه د هغه نه بچ کړم. دا کوم مصیبت چې پتا راغله کوم امتحان چې پتا راغله کې دی چې بده کې صحیح بده کې خیری